انا راځه بغرت یوران ولا د ځنن معلومو ورغه شوګو دا ملاقات نه نه ده ځان کا خلک دی ولا له هغه د ځنن او تکار نه دا ورغه هالو ملاقات نن سي کوم ځای دی اله کرور زه په سخت لانجه کې ګیرې مودل ته هسپتال ته راغلی معیار سیستم ګډ وډ دی وای کنه نه مړه دا سوای ها او کنه رورې زه خو دلته په غټه لانجه کې ما اپریشن دی او یار تا ته مې خبره کړې او خفه نه شي زه به ستا سره بیا رابطه وکړم ها خا هغه به کېږي هغه کارونه آسان دي خو دا راته وویل چې ته ډېر په سخته کوې خو څه ضرورت مرورت چې پیسې دله در ولېږم دغه دی دا یې هغه اشته خو دې راته دي زه کو راودلېږم ګلې جو په یو ځای پیدل بیا در کوم کنه خو خدینا زبس در علی ها ها زبس سیدا ټیک ته ها زه دې پته ما زور غدل زل غی روپای ور کوم نو راځه ما ها زبس ټیک دا ولا ګولا پیسې ولا کته دور درو وای ته دور درو جن تا وی ز پاس پتال کې ما زم ادم مخ دلته ولاړی الکه خپه نشي مرګري دا دنیا مړه ټوله په دروغ روانه ده پاسې په دروغ روانه ده ټوله دنیا په ایمانداري روانه ده زکه هو کامیاب ده او ته دروغ وای نو زکه خو غر کې لیو په دې کې ګنا سور ده ها رورې ده ما خبره واوره ها حدیث ته کنه وې د منافق نه بهتره ده چې ته کافر مرشي ځکه چې په جهنم کې د کافر درجه د منافق نه بهتره ده لہذا د بل زړه په دومره زاریږي او دومره سخت ګناه ده پکې نو مې وای تا تا ها هلو الکه دارا تو وای چې ته کم ځای ها زه خو یار دلته اپ است راغله ما او نن راته کار ډیر زیات جمع شوی دی ما چې دا کار وکم یار الکه د خدای مسلمانو دومره درو خوم سوک نه وای کنه په دې سات دې مرګری په بالی کې پول وته ټیمپل جوړ دی ول چې دې الته دی او تو چې زه پاپ اس کې ما زما دې قران وای قسم په خدای دې مړه راغله ما دلته یې ما کنه الکه خو په قران غوړو چې زه پاپ اس کې امدا ته درو غوړو دې درو وای الکه دا درو جن دې زه په دې تم کرم چې ما وسولې دو الکه واله و ته دومره درو جن چې ته پناقه قران نه نوم خوري تا د پته شته چې ته پناقه قران قسم کوي کنه کور به دوران شي او تا د پته شته چې دې کپاره سمره ده لیو بیخ بنیاد دیو زنه دا چل مکه وکنه ها زټک تټک تملګری ها سیدا دا ډیر منه پخ دې سړیا دې د قسم او قران ناشې جوړې جوړ کړي سار او ماخامي خوري دغه د خدای مسلمانانو ته چې ماته وی تایلند داراشه دومره به وګرځم چې دومره به چا ګرځول نه وي بینکاک ته به بوزم پوکیټ ته به بوزم نو خدای دې سټو باسه دغه تبیټ ته دغه کمرې ته مخې ځای دې ځای ته میرا خدای بل ځای به پستر غونل استانه اصل کې ګرځولې به مې وي مړه ولا کته په غلط ټیم کې را لې کنه یار دا غوزستا د پاره ویګیو ما ته بل ورځ وی چې راشه ما چې ته خپه نشې زما سره دومره پیسې دې راشه چې زه دې وګرځوم زه غزان لګر زه دې شم غزستان لپاره راغلی ما خدای دې سټو باسا اصل کې مرګري دا څه خبره نشته چې خبره غیرت تر علاقه نه ما چې تاسو را پیسې دې زړه شکر ته ولګو کنه مړه واجانا غاړې مې دغه تل تود راو زرا ده ما ها دا را تو چې تلې چرته وي رور تا د هما ولې چې زما کوټه کې نه بالو ته بس هله تلې وما ها نو ستا دا نمبر ولې نه لګې دو لیټ ولې شوې با جانا کار را نه بیا لګ لیټ شو پاره لګ ټیم ولې دو وانت بدن ټول سم مساله وا دا رو خپل وای په کوټه کې نه بالو ته په ګوډ ګوډ کې ټاوري لګې دي هر ځای نه ټورک ته
یار ورې زو پاک ټیم کې چرته پانډر گراوند کې مزه کا بچلې پون نه لګې دو تا خو چې ماته کمزای خولې دې نه ته پانډر گراوند وغیرہ نشته روې ها دا بیا چرته سنور سم مسله او پته نه لګې نو ها او دراته وای چې تا په بوکیټ بینتن کې وخت سکولو مصابه چرته دې خپل تر روان ها ها الته د کامران سکار او جو بیا د هغه سره لګواره لمه ها کامران خو په رومه کې ناسو نیکو ها کامران ها زماده کی ایمرجنسی اونو بولای میرا سٹور پکی اوش دکم تارا پرا غیل تا ها زب جا بنکو ما خر ورے بس بس نور دروغ مو آیا گو روی ایک جو دس جو یو پیره ریشا خبر کوا شل دروغ با بس بیان وای اگو تو ما تی ریشا وای نزستان خپکی گم نا ندی وو ما بس تلی وی چې صفا خبر راته وو کی پروا نشتا صفا برا تخکاری یقین بده باندې کوم چې سړی صفا خبر کی چې دروغ راته وو ډوګ بو ګوجنګ صفا له بده باندې ډو یقین نه کا کاغذونه باسې ځان در ګنده کوي صفا خبر کوا یا و صفا خبر کوا چې شل پیری بیا نه ګیری زموږ ناسی له لو جوړ کې مړه ادا کرو چې تاله چې ما موبایل درکړ او تا 15 ورځې پس پیسې درکم نو کوتا ته یا چې نه 15 ورځې د پیسو څه سینده یاره خبرې ماوی دا بدن زواله معیار خود ته پیسوم لګل انجر اله او دا موبایل می خوخوم نه دی ما یې زبای دل واپس ور سیدا اله ګروري تا خو زما سره خبره فاینل کړي و د نومان د مخي اتا وی زب پیسې در کم ما بل چالم ورنه کو زما پیسو ته ضرورت وو ته واجبه خبره کوي وسو یله ګروري ز سو کوم معیار وس مړ ول دغه د پیسو د انجر اله کني ما خود نه اغسته وس کو ته درې میاشتې صبر کولې شي لکه نو غنه شم وایې لکه زبای دنه بیا واله را کوم نه درې میاشتې دې ورکه شه دې سي سړې پدې ډېن پر سر کې وي باجی ته دې ورسې انت بچول شي زرا پدې کسینو کې نن نړس کاټ وسې د کوپې نه بس یو ګوټ وکړو یره زما پدې ګنتنګ مول کې اوس پرې خوښ شو غره ها هغه وخت یې اوس پرې یادای ازما سره شته پاره باندې سکه زما دلال ته در کما اوس په پیسې پیسې ورکې دوه خازه جو بیا خو سید بیا څه کام چیراله زبس جو بیا خو پاسه باچا نو پر کولنتن کې بہت بیا یو مې وو د زنتین دی یا چې خو وو د دو پاسه نو بس دې زونو ها ها او یا لکه تا چې پرون ما ته په ګنتین کې وی ایتاله بزه پرفیوم در کما هغه سره کې کنه یارا باچا هغه شی ما ته یادو زما خیال دی چې هغه چرته ګډ وډ شوی دی یا به ته شی زما خیال دی پاتون کې پروت و ګور په ما دې پرون پرفیوم پرې هو دو او اس وای چې نشته یارا باچا دا یو سړی چې در سره وادو کې بیا در سره ورستو په دې واده کې ګان کا پیو کې کنه نو چې سړی په دې او تا باندې ور بل شي کله دا و تاسو ته وای او تا خو دماغ و توی او داستا سره چې کم ولر لگنن دیتا پنی پوی گور او توست دا دومر لیو دی دا خلی دومر پا کن کپای دا چیر چشا تا ارسانسا شش دی نا اپا تش خلی باچا تا پرون وی چیر رزا بدن دا سپری دار کم خواله که پرون بدی دا تصدم ویلی دو تا بزان لال تا غسته و مارا نو مارا ادی کل سی شینه چیلی سڑی کتو بولی الک هغه هاشم په مخه ماتم کالونه کې او داتم کالونه کې په مخه باندې تم دې ویې چې لنکاوې ته وي هغه نبر اوس بندي چلو کو پروګرام به جوړ کو او لنکاوې ته به وڅو خندا زمون خو ته زرو چاو د خوته نه زینو نو پس ټیک ته کنه زمون خو د لډان تارونه دي جو بل اورز به پس ټوټي واخلو د سفر جای ته راوځه الک بس سبا نه به سفر جای ته راوځه وله به دې رسول ته کال دې راځي کنه الک یار زه وته وخت چې ټرین کې ما نمبر بند دي نو دا وس خبره ده دی بوډو پیوران ته دیو سیال دی دلته په مون باندې د لاډنګ چټی راو غستا او نو وسټی اونه نمبر لګ دا وس غلط کار دی کنه مونږ اسی د یو دونه وستلیو او کنه که وستې نه مونږ لاړ شو او دی بیا ټلیفونو کې نه بیا بیا شون وران کړي دا ماړه د بیا شون وران کړي نو د وخت په سر ام باندې را سو په ته بلې واړو د ځان لا چار کتلې را ځای ماړه اله کته ته ماوی چې مرته کې ته زما یو کچ شي زراوللو نو ما ته بوای اګور ته پرون ته لوي تا ما ته سنو ویلي ضرور نه ما ته لزه پرون په نورو ځاخه کې نه ختمه ده الله باندې ادمه نه مړه مګه ګورې ما ته خو سدي شي پته خو ته لوي ګورې اله کته الله باندې ادمه ته بیا خپل خبره کوي زه نه ما ته لکه سم نه ګورم پرون ته لېم مړه اله کډا ډو سنگ چل دی یارا په دې مرډه کې مل کار دی یو شي زراوړل دی نو کوم مکان مکان دې کړي چې لاړ شو کنه الله ولي دا ما د پرون ولې ما نن تلې ما بل راغستې و کنه اله کنه مړه
دا خو غټ تیپو دی. تیپو تیپو خو د هغه نه مخ په ډېر غټ بابي دی. ګوره کامرانه، دا ما چېرته کومه خبره وکړه، دغه په دې عمل وکړه پایده دې ده. چېرې فرش کړه څه پکې نقصاني شوې، زه به یې درنه واپس والمه. خو دا ځای خامخا واله هسې خاخه ته په داسې دغه کوې، هسې خاخه مه کوه، دا څیز وایه. زه نه کوم چې کومل پایده دې ده پکې، خو د هغه ما ته به بیا پرېږدې. ګوره ته ما مجبوره کوې، خو ته خبره یو کوې، خو مطلب دې پکې بل دی. ته ما مخامخ رسه، په دې کې ستا غټ حرامیتوب دی. او نن سبا خلک په دې قیسو باندې ډېر زر پوهېږي چې ته ورته یو خبره وکړي، د سر نواله د خپو پورې ته پته لګي چې دی دا خبره په کم بیس باندې کوي. او داسې به ته هر چا ته دا قیسې کوي، هغه به تاسې خاخه کوي، خو لکه هغه سړی نور ستا په قیسه باندې پوهوي که نه. نو برای مهرباني په کوم شیز کې خپله پایده وي، نو د بل نه بل الوان مه جوړوه. تاسو خو لکه انکپان غونډه کې، زه دلته په سرنبنګ کې انتظار کوم، او تاسو ما دلته کېل ټاور ته راغلي. خبره خوله واضح ډاریک ولا په خوله کې شاتای ورمان ډېری بسان.